نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. صدق الله العظيم. سورة الرعد دیارلسم پارا سولسم نمبر آیت دی. فمخی آیاتون کی اللہ پاک دا توحید دلائل بیان شو. فدی آیاتون کی ہم دا اللہ پاک دا توحید دلائل او دا مشرکانو دا شرک تردید ذکر کی. اللہ رب العالمین فرمائی دا مشرکان دا کم خدایانو عبادت کبھی دا دوی دا خدایان دوی تا ہس قسم پیدا نشی رسولی دیچے دا کم خدایانو تا آوازو نکوی دا خدایان دا بی آواز نوری زکاغ بے جان دی دوی چکم خدایان نا امداد غاڑی اغپ منزلہ دا جمادات دی دا خپل زان دا پیدے قادر ندین دا بلچا تبا سنگ پیدا اور سوی دا مشرکانو کافرانو خپل خدایانو نا امداد غختل داسی دی لکه یو سړی چې اوبو ته آواز کی پخپله باندې ښه د تندې په حالت کې دی اوبو ته وایي تاسو زما د خولې ته راورسئ نو دا اوبو ته آواز نه ورکوي د ده خبره نه مني د ده پیغام نه قبلوي او دا اوبو د ده تنده نه ماتوي تر کومې چې د پخپله دا اوبه ځان ته راخیستې دي. نو څنګه چې دی اوبو ته چغې وهل د ته فایده نه ورکوي د ده تنده نه ماتوي د ده په خبره باندې نه پوهېږي دغه شان د دې کافرانو دا خدایان هم دي چې دوی دې خدایانو ته چغې وهي لیکن هغوی د دې خبره نه اوري د دې خبره نه مني او د دوی په خبره باندې نه پوهېږي. څنګه چې اوبه جمادات دي د کافرانو خدایان هم جمادات دي. کافران چې کوم بتانو ته سجده لګي آ جمادات دي بې حس او بې جان دي. نو که دوی ورته ډېرې چغې ووهي دغه بتان خدایان د دوی په دې وینا نه پوهېږي. که دوی ځان ډېر هم ستړي کړي سوا د ستړیوالي د زیات وخت او د زیاد د جن نه علاوه دی ته هیڅ قسم پیدا نه ملاوي. یا الله جل شانہ د خپل وحدانیت دلیل ذکر کړي چې تمام مخلوقات ما ته سجده کوي. کاغه مخلوقات د اسمانونو دي او که مخلوقات د ځمکو دي هر یو د خپل طریقې او د خپل وس مطابق د الله پاک عبادت کوي. انسانانم الله ته سجده لګي تندې په ځمکه لګي مارغانم الله پاک ته سجده لګي د هغې د سجدې طریقه جدا غرونم الله پاک ته سجده لګي د سجدې طریقه جدا حشرات الارض الله پاک ته سجده لګي د هغې د سجدې طریقه جدا ده. لیکن بہرحال ہر یو اللہ جل شانہ ته سجده لګي طریقه د سجدې د ټولو جدا ده. او بیا د انسان عبادت
دا د تمام مخلوقات و دا عبادت مرکب دی لیکن انسان عبادت کے قیام شتا دا انو عبادت دا قیام پا صورت کی دا زناورو عبادت دا رکوع پا صورت کی دا انسان پا عبادت کی رکوع شتا دا حشرات الارض عبادت پزمک باندی دا ملاستی پا صورت کی دا سجدی پا صورت کی دا مسلمان پا عبادت کی سجدہ مشتا دا ماغان عبادت دا انتقالات پا صورت کی دا گرزیدو را گرزیدو پا صورت کی دا انسان پا عبادت کے انتقالات ہو مشتا بیا بعضی مخلوقات عبادت اللہ پاک تکی سجدہ اللہ پاک تکی پا خوشالے لکا مومنان او دا مخلوقات او بعض پناخوخی باندی لکا منافقان چه ظاہران دا مسلمانان سر مرگیتیا کئی نو دا ظلم سجدہ نلگی صرف زان دا الزام بچ گئی چه زمانگ حقیقت چا تخکارا نشی ند دی وجہ سجدہ کی نور منافق اللہ پاک تا سجدہ پا طبیعت و پا خوشالے باندے نکی یا اللہ جل شانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی چه دی مشرکان و کافران و سرا زما پا وحدانیت باندے بحث ہوکا دیر بندگان نا تپوسو زمکہ آسمانوں نے چا پیدا کری نا چکل دی خاموش پاتی شی تو بیاو فرمائے چه دا اللہ پاک پیدا کری مشرکان دا تمام دنیا مخلوقات کی چه سمر مشرکان کافران تیر شوی دی دی ڈول پا دی قائل دی چه دزمک آسمان پیدا کون کی اللہ دی نبی علیہ السلام پا دور کے مشرکانو سرد دی چه دا بطان عبادت بے کو خو کہ تپوز باتی اوشو چه آسمان چا پیدا کری دی چرتم مشرک دا ندی ویلی چه دا آسمان زمان دی پلان کی بود پیدا کری سرد شرک بدی دا اقرار کو چه زمان بطان دا کار نشکو دا آسمان دا ازمکا دا صرف یو اللہ پاک پیدا کری تپوستی اوکا پیغمبر علیہ السلام چه دا چا پیدا کری چکل دی لا جواب شی جواب ورسرنی تب وہ فرمائے اللہ پاک پیدا کری بیا بدی تو میں چتاز دیکھم خدایان عبادت کوئی دی کہ سپیدشتا دیکھ پلزان دا پارا پا فیدی باندی قادر دی دا کافران بطان عبادت بطان خود دی خدایان نبوت خود جماعت دی آخ دا پلزان پا فیدہ نپیگی نتالا بس فیدہ در کی استاس دا بطان دی کی حس قسم فیدہ استاسو نشتا او بیانتاسو دا مسلمانان و نظار اجد حساب ہوئی آیا مومن چشان پشان دا بینا دی او آیا کافر چه پشان دا لون دی دا برابر دی آیا تیارو چه کفر دی او آیا رنا چه ہدایت دی دا برابر دی اس کل برابر دی یہ انسان کے لگ ہم عقل وی اغپدی پیگی چه تیارو او رنا برابر ندی اڑن او بینا چاچی دا نظر کار کیگی دا برابر ندی نو چه سنگ دا برابر ندی نو مومن دا کافر نا دا سے جدا دی لگا سنگ چی بینا دا لون نا جدا دی مومن دا کافر نا دا سے جدا دی لگا سنگ تیارو چی دا رنا نا جدا دی نو مومن پشان دا رنا دی او کافر پشان دا تیاری دی بیا اللہ جل شانہو فرمائی ولی دا دی کافران دی خدایانو سے پیدا کری دی سی چدید آگی عبادت کی او دا دی سا مخلوقات ستسو چید اللہ پاک دا مخلوق سر گڑبڑ شوی نا بلکل نشتا نو چی نشتا اللہ جل شانہو اعلان کی قل اللہ خالق کل شئی چی زد ہر سیز خالق اللہ جل شانہو دا ہر سیز خالق فصفت دا خلق کی اللہ پاک سر سوک شریک نشتا دنیا پیدا کول
دنیا ختمول دوباره بیا پیدا کول د دنیا د انسانان پیدا کول د دنیا د انسانان اعمال پیدا کول د دې ټول خالق یو الله پاک دی الله جل شانه سره په صفات د خلق کې هیڅ شریک نشته نو الله جل شانه فرمایي له دعوت الحق خاص الله جل شانه د پارا دعوت حق دا چا کلمه لا اله الا الله دا والذین يدعون من دونه او خدایان چې دا مشرکان عبادت کی سوا د الله لا يستجيبون لهم بشيء یہ قبل ولنشکول د دې مشرکان د پاره هیڅ قسم پیغام الا کباسط کفیه مگر پشان د خورونکو د خپل لاسونو ال الماء ابوتا ليبلغ فاه د پارا د چې اورسی د ابوت د دې خلیتا وما هو ببالغه او حال دا چې ندی دا رسیدونکي ابوت د دې خلیتا زکات ابوت د چې غوهي ابوت د چې باندې نپیږي ابوت فریاد کوي ابوت د تندن ماتوي ترکمه چې دراغست نوي وما دعاء الكافرين او ندا بلنا د کافران الا فی ضلال مگر په گمراهی کی فزیاد وقت او د جن کی ولله يسجد من في السماوات والارض او خاص الله پاک ته سجده کیا تمام مخلوقات په اسمانونو کې او پزمکو کې دي توعن په خوشاله سرا وکرهن او پناخوخه سرا وظلالهم او سوری د دیم الله پاک ته سجده کوي بالغدو په وخت د ماقام کې او په وخت د سحر کې ولا سوالو په وخت مازیګر کې سحر وخت کې جنور را او کېږي دا سوري الله پاک ته په سجده باندې ولا سوالو په وخت پرې وتر دنور یری د مازیګر کې چې د انور ورځيږي دی وخت دا سوري الله پاک ته په سجده باندې قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام من رب السماوات والارض سوک دی رب دا اسمانون و دزمکو قل تو فرمائے اللہ پاک دی قل تو فرمائے افتخستم من دونی اولیاء آیتا سنسی سوا دا اللہ پاک خدایان لا یملکون لانفسهم جمالکان ندیدی دخبلو زانونو نفعن دا پیدی حاصل اولو ولا ضرن او زد ضرر لرکولو قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام هل يستوي الاعمى والبصير آیا برابر دی ړون او بینا ام هل تستوي الظلمات والنور یا آیا برابر دی تیری او رڼا ام جعلوا لله شرکاء آیا دی ګرځوي خاص د الله پاک سره شریکان خلقو دی سپیدا کړي دی کا خلق پشان د پیدا کور د الله فتشابه الخلق عليهم بس گډ ور شو خلق مخلوق ته دی بوتانو په دی باندې د مخلوق د الله پاک سره قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام الله خالق كل شيء الله پاک خالق دادی او سیز دی هو الواحد القهار او د الله پاک یو او غالب ذات دی واخدا